دو شعره او دو شعره څلور پنځه شعره ویمه چې اباسین صاحب د اوبو نه د محبت باران راووروا د اوبو نه د محبت باران راووروا خدایا زمونږ په نفرت باران راووروا او پښتنو ټول عمر یو بل ته مرچکي خوړلي پښتنو ټول عمر یو بل ته مرچکي خوړلي په پښتونخوا کې د شربت باران راووروا پښتنو ټول عمر یو بل ته مرچکي خوړلي په پښتونخوا کې د شربت باران راووروا او درې شعر نور ویمه چې په ځمکه اور بللی اسمان شونډې نه پرانیزي په ځمکه اور بللی اسمان شونډې نه پرانیزي ګورې چې څه چل دی یاران شونډې نه پرانیزي او هغه بوتانو په دوی داسې اثر کړی دی چې هغه بوتانو په دوی داسې اثر کړی دی چې سمتې جوړ شوي دي بوتان شونډې نه پرانیزي او باسین صاحب شعر دی چې حجره نه ده جماعت هم جماعت پاتې نه دی حجره نه ده جماعت هم جماعت پاتې نه دی خو یو پښتون یو مسلمان شونډې نه پرانیزي حجره نه ده جماعت هم جماعت پاتې نه دی خو یو پښتون یو مسلمان شونډې نه پرانیزي او جاوید شاه درمان صاحب شعر دی چې د هغه دور خوشحال خان ته خبر ورسوئ د هغه دور فاروق شاه صاحب د هغه دور خوشحال خان ته خبر ورسوئ چې د دې دور خوشحال خان شونډې نه پرانیزي هم مینا هم میند هم جانان دی دا سړی هم مینا هم میند هم جانان دی دا سړی دا ځکه خو په ټولو خلقو ګران دی دا سړی او چې څنګه به مقام د اسمان ستوري شي سپوږمۍ شي چې څنګه به مقام د اسمان ستوري شي سپوږمۍ شي په دغه فلسفه باندې روان دی دا سړی او د تورو او د زغرو په کار پوهه دی خوشحال دی د تورو او د زغرو په کار پوهه دی خوشحال دی په عشق کې سم ملنګ عبدالرحمن دی دا سړی مننه مینه می خوخه د خو چلې د کوو نه راځي نیت می د فرض مونځ تړلی او قلهو نه راځي او زړه کې شته خو د خپل سر د زړه چرته مني زړه کې شته خو د خپل سر د زړه چرته مني هسې درزم کوي خو په راتلو نه راځي زړه کې شته خو د خپل سر د زړه چرته مني هسې درزم کوي خو په راتلو نه راځي او په ډیرو ګرانو لارو ډیر ګران سفرونه غواړي په ډیرو ګرانو لارو ډیر ګران سفرونه غواړي د اسمان ستوري خو جولای ته په غوښتو نه راځي په ډیرو ګرانو لارو ډیر ګران سفرونه غواړي د اسمان ستوري خو جولای ته په غوښتو نه راځي او خیال را پیدا شي خو امکان د حقیقت نه لري خیال را پیدا شي خو امکان د حقیقت نه لري په هغه خیال باندې واره بیا د مصرو نه راځي خیال را پیدا شي خو امکان د حقیقت نه لري په هغه خیال باندې واره بیا د مصرو نه راځي او مازیګری شولو راځئ لږ چندرو به وکړو مازیګری شولو راځئ لږ چندرو به وکړو مونږ پبجي کوو دغې مونږ له چندرو نه راځي ډېره مننه مازیګری شولو راځئ لږ چندرو به وکړو مونږ پبجي کوو دغې مونږ له چندرو نه راځي او ستا تصویرونه مې هم ستا په شانتي نه خوښېږي ستا تصویرونه مې هم ستا په شانتي نه خوښېږي زړه ته قرار د مجازي مخ په لیدو نه راځي ستا تصویرونه مې هم ستا په شانتي نه خوښېږي زړه ته قرار د مجازي مخ په لیدو نه راځي او سلامه دا خو مینه نه وه صدوکه شو کوه سلامه دا خو مینه نه وه صدوکه شو کوه چې مینه وینو بیا خو پکې خو نه راځي ډېره زیاته تاله اخر سره وړم په سره وړم ارڅه چې راوړم وایم چې ښه راوړم ډېر دې راته وجړل قلاره شه ډېر دې راته وجړل قلاره شه دا ځلې به تاله زه میوه راوړم ډېر دې راته وجړل قلاره شه
دا ځلې به تاله زه مې وراوړم او ځان دې کړو سینګار زما په سترګو کې ځان دې کړو سینګار زما په سترګو کې ووایه اوس څه له آینه راوړم ځان دې کړو سینګار زما په سترګو کې ووایه اوس څه له آینه راوړم ټوله ورځ په نور ستړی ستومانه شم بیا هم مات وجود او ستړی زړه راوړم ډېره مننه د ژوند رڼا مې تورتمونو کې اوده پرته ده نیازک صاحب د ژوند رڼا مې تورتمونو کې اوده پرته ده او د اور بسرو کې زما د ژوند قصه پرته ده د ژوند رڼا مې تورتمونو کې اوده پرته ده د اور بسرو کې زما د ژوند قصه پرته ده او څه د نیمګړو ارمانونو یوه دنیا لرمه څه د نیمګړو ارمانونو یوه دنیا لرم او هر یو ارمان ته مې د اوسپنې جرنده پرته ده ډېره مننه جي څه د نیمګړو ارمانونو یوه دنیا لرم او هر یو ارمان ته مې د اوسپنې جرنده پرته ده او دلته کې څوک د چا جړا پریاد نه خبرېږي نیازک صاحب دلته کې څوک د چا جړا پریاد نه خبرېږي او د ړندو خار دی هر یو ړوند ته آینه پرته ده ډېره مننه دلته کې څوک د چا جړا پریاد نه خبرېږي دلته کې څوک د چا جړا پریاد نه خبرېږي د ړندو خار دی هر یو ړوند ته آینه پرته ده او نه څوک په ډکه خوله خندېږي نه سندرې وایي نه څوک په ډکه خوله خندېږي نه سندرې وایي او په هر یو مخ باندې د غم توره تیاره پرته ده نه څوک په ډکه خوله خندېږي نه سندرې وایي او په هر یو مخ باندې د غم توره تیاره پرته ده او سپرلي ته هېڅوک هرکلی نه وایي دې وطن کې سپرلي ته هېڅوک هرکلی نه وایي دې وطن کې ګنې په هر لوري د ګلو ذخیره پرته ده ډېره مننه سپرلي ته هېڅوک هرکلی نه وایي دې وطن کې ګنې په هر لوري د ګلو ذخیره پرته ده او ستا د عمل پوښتنه ستا نه خامخا به کېږي ستا د عمل پوښتنه ستا نه خامخا به کېږي او څوک په قبر دي د ګلو ګلدسته پرته ده ستا د عمل پوښتنه ستا نه خامخا به کېږي او څوک په قبر دي د ګلو ګلدسته پرته ده او دلته ناشاده په زارو باندې څوک نه خپلېږي دلته ناشاده په زارو باندې څوک نه خپلېږي هغه بس خپل دی د چا جیب کې چې پیسه پرته ده